سره نن چې پر ملک باندې دا صابونه را روان دي خو خواره خواري د غریب خلکو لا د ماشومان او د زنانه او دا ورنه چې تاسو څومره معلومات کوي نن پر ملک چې کما صابونه راغلي دي هر څه چې تپوس کوي تاسو د زنا اړه ته کول او شوی د رب العالمین دغه په خواش شروع ولتا فحش او یعنی عام ولتا نن الله څنګه راوري ولتا ان بشر ربك لشديد ستادر اپنی ول ډیر سختی ګره و املی له من کیدی متین الله عزری خلق له مهله ترکم زما تدبیر ډیر زیات مضبوط ته دا آیات کر زما مخ ته شی و اذا رتنا ان نهلك قريه امرنا متر فيها ففسقوا فيها فحق القول فحق عليها القول فدمرناها تدميرا الله وکل چې موږ د یو قوم د هلاکت د یو کلی او د وطن د هلاکت اراده وکړو امرنا مترفیها موږ دغه مسخره ای ته امر وکړو تابعداري ففسقوا فی ای پکنا فرمانی شروع کی یو تفسیر دار دیم تفسیر دار امرنا مترفیها موږ مشران کو دغه اش پرس خلق فساق فجار فحاش اوریان خلق من داغی بشران کو ففسقو فیها اغی فسق پجور شروع کی بدا وطن کی دا فسق و دا فجور اڑی کولاو کی فحق علیہ القولو دا رب پیسر پائی بانی پورشی فتم مرنا تدبیرا من پرانا کو اغی لرا بل تفصیل پا کیا حلی المدا ذکر کرے و اذا اردتا نولک قریتا اللہ وی چکل منگی را دا اکر یکری دا حلاکت دے وطن دا حلاکت امرنا مترفی عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ فرمائے امرنا مترفیہ منگ زیاد کو دیر کو ایش برس خلق دائی فحاش چوریان خلق داغی فحاش چوریان عامشی فحق علیہ القولو در رب پیسل پائی بائی راسا پرشی فدم مرنا تدمیرا منگ پورا علاقو آئی لر پورا حلاکت نندہ ملک پا کم غم کی مبتلا دے عذابونا تسی عذابونا مقابلین سکنی شکو رے څوک په مقابله وکي ترپ خپکه او تا ته وسنوي فلما صفونا انتقمنا منهم الله وي دي خلکو من خپکلو من کتي مطلب يا واغسترا سوچ الله خپکين غره بي الله بدل اخلي ادم هي وي سمارونو چې دال حقيقه ني محفوظ دي نا غره ات نه کر دي بغاوت نه غره تاسو رجوع نکلا نو بیا څه پته لګي بل قسم کما صاحب رازی الله دې موږ محفوظ وساتي الله دې دغه مسلمانانو دغه غیبی امداد وکي ها ټولو کار خیر خلق چې کم دي رفاهی اداري دې غیر زموږ نه درخواست ته چې غیر دغه مسلمانانو دغه مرسته وکي کم خلکو چې دای کورونه غي خراب شوی دي خامخا مالدار خلک شته دی غیر یولا یو یو کور کې یو کمره ورکی کنه یو ځای ولګ ورکه څه وخت پورې کنه المؤمنون كجسد واحد مؤمنان خود یو بدن غوتی حیثیت لري یو بدن چپای کی یو اندام کله تکلیف ټول بدن تکلیف باندې وی یو مسلمان په تکلیف ټول مسلمانانو په تکلیف باندې وی ایسری برپور تاون وکلی شي حکومت وقت هم داسی مداری دا چې برپور تاون دی رغی سور شي هر قسم ممکن نه وي دا چې کوم دی اقدامات غری وکلی شي دایسری تاون وکلی شي لیکن عوام خلق کو تزما دا درخواست ہے چگرے سو تنبیحات منگ تمیلاوش سو تنبیحات سمروار نہیں منگ تراکلیش چی بس کئی نور لیکن چاہتا ویتا ورس تیری گی بغاوت سوا کی چی ورس تیری فحاشی اوریانی سوا کی گی عرض بداو سمار لو چی دغا زناکار سڑی او زناکار خزی پدی وور کی پرتیوی او دغه ور با بر راخه جوړي اولاد به بیا اغتللی باقی چې کوم نور کسان دي دغه پوره تفصیل ان شاء الله تعالی ابا اند جمعه کې بیان کولم ټیم ختم شو حدیث ټیم ګړي کې پاد شو نور چې کوم حالات هغه په حدیث کې بیان شو مخ کې دای پوره تفصیل به ان شاء الله اند جمعه کې بیان کو اقول قول هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين